لیلو ته لیک لغرونو ایخوا لسیندونو ایخوا ید سپی غوندې اوترې لیلو د لیوني زړګي سلام درلیږم نارې مې واوره مسافرې لیلو یو دا چې ښکلې جامې ما اغونده بل په وربل کې د ګلونه مږده دا نظر وږي ګربتان خو وینې لکه د زرکې قدمونه مږده له سپین رخسار نه د غبار د سفر د سپین فکري په پیڅکه مخا کوه لکه ژلی به اوري سترګې پر تا پر اننګو ګلونه مه اوروه لکه په ګرد کې د باروتو پټه د خپل وطن د سپوږمۍ رنګ واخله سر د پردي پاچا ته ټیټ مه شه دا د کلي له ملنګ واخله لیلو په خپل ښایست کې پټه ښیې لیلو په خپل ښایست کې پټه ښیې څو د سپیرو سترګو در پام نشي خدای مه کړه وړاندې د خپل سر د پاسه پر تا د خپلې ښکلا بام نشي لیلو زما لاس په در ونه رسي چې درته غر د سپېلنو لوګی کړم چې ستا له ښکلي مخ یې وتمبوم چې نظرونه د سپېرو لوګی کړم زما لاسونه په زنځیر تړلي خو بیا هم تا ته له دعا نه ډک دي د هر ورغوي مې خطونه ریږدي زما د خپل زړه له درزا نه ډک دي ته چې غبار له آینو پاکوې د خریدار په نظر ځان ته ګورې فکر دې وي چې دا خو زړه وانخلې ډک د غاټولو بیابان ته ګورې دا خپل ژوندون به درته وران ښکارېږي خو ته یو باغ یې په دې وران کلي کې د مارورو په سرلو په شانې په دې رنځور غوندې خزان کلي کې ما درته نه وې چې بیماره بشې پردی وطن دی په سینګار څه کوې خپله ښکلا په زړه کې پټه ساته د شنو بنګړو په شرنګهار څه کوې په دسمال وتړه بنګړي د مړوند په دسمال وتړه بنګړي د مړوند پکې بندي کړه لیوني رګونه نه چې د چا غوږونه څک شي درته زړه کې لمبه کړه سپېلني رګونه سترګو ته نیم سلایي مه ورکوه پام په لجرومې چې غرض ونه کړې کړۍ کړۍ کړې پریشانه ساته په دغې لومې چې غرض ونه کړې د لا اله الا الله په ذکر پاکه سوتره او مقدسه ګرځه بس په صدف کې ملغلره به یې لرې له خاره او له خسه ګرځه دغه یو څو شپې دي بس تېره بشي په خپل وطن کې به رڼا خوره شي لکه د زاڼې به پرواز را وکړې ستا د راتلو به غوغا خوره شي وی به ورغوی ستا هندارې د چم
وی به ورغوي ستا هندارې د چم ډک د رازونو کټوري به راوړي درته به خاندي یتیمان زخمونه خوږه د مینې ټوکرۍ به راوړي په خپل وطن کې به سرشاره ګرځې زما د تورو غرونو سپینې بازې خپل وطن کې به سرشاره ګرځې زما د تورو غرونو سپینې بازې زما د زړه پر چګښ کېږده پنجې زما د خپل وطن د مینې بازې زما د خپل وطن د مینې بازې